السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د یو نیو ویډیو سره ستاسو په خدمت کې بیا حاضر یم. الله نه امید ده چې انشاءالله دې ویډیو نه به ډېر څه زده کړئ. څنګه چې نورې ویډیوګانې جوړې کړې د هغې نه تاسو ډېر څه زده کړي او فایده به درکړي. انشاءالله دې ویډیو نه به ډېر څه زده کړئ او فایده به درکړي. دې نه مخکې چې موږ لاړ شو خپله ویډیو سټارټ کړو نو زما چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، شیر کړئ چې هر قسمه ویډیو زه جوړوم چې د هغې نوټیفیکیشن تاسو ته راځي تاسو ته زده کړه کولی شئ. نننۍ ویډیو زموږ سره ده د ګوګل کروم په باره کې. د ګوګل کروم ډېر زیات فیچرز دي خو موږ به لږ لږ وایو چې ویډیو موږ ډېره زیاته اوږده نه شي. راځو وخت نه ضایع کوو، ګوګل کمپیوټر سکرین ته ځو. په کمپیوټر سکرین کې موږ ګوګل کروم کې دا آپشن وایو. نو راځئ ما سره اوسئ، ځو ګوګل کروم ته. ګوګل کروم اوپن کوو. دلته نالم ګوګل کروم ما اوپن کوم. دا ما سره ګوګل کروم سایډ اوپن شو، براوزر ما سره اوپن شو. نو اوس موږ راځو په دې کې مختلف پیلنی آپشن موږ سره دلته دا 3 ډاټس ښکاري د میوزیک یو نښه ولې پکې ورکړې یعنې د یو میوزیک نښه یې ورکړې. خو دې سره لاندې کلیک کنټرول یور میوزیک اینډ کنټرول یور میوزیک ویډیو اینډ مور موږ سره داسې لیکلي. دا موږ سره څه کار کوي که هر قسمه ویډیو تاسو په ګوګل کروم کې پلی کوئ هغه دلته تاسو کنټرول کولی شئ. که د یوټیوب ویډیو که د هر ویب سایټ کې تاسو یو ویډیو وي هغه تاسو پلی کوئ. دلته نه سټاپ دلته موږ سره کلیک کړو نو ګوره موږ سره 3 آپشن دي پکې پلی، فارورډ او بیک، واپس بیک کول او فارورډ کول. بیا موږ سره بل آپشن دی پکچر ان پکچر. دا موږ اوس پریکټیکل وایو چې دا موږ سره آپشن څه دی. زه راغلم ته یوټیوب ما تیار اوپن کړی. دا ما سره یو ویډیو ده ما راوستې ده. دا دلته نه زه پلی کولی شم، سټاپ کولی او هر څه موږ هلته نه کولی شو. خو دیز نه موږ هم کنټرول کولی شو. فار ایگزامپل دلته راشم دلته په دې کلیک کوم نو ګوره چې زه کله پلی کوم دلته نه زه دا پلی کولی شم. دویم که زه دلته راشم فار ایگزامپل په دې باندې فارورډ کول غواړم، دا ګوره څومره فارورډ کولی شم فارورډ کولی شم. دلته نه واپس بیک څومره راځي بیک کولی شم. ته زه دا ویډیو پلی کوم خو دا دې ما سره میوټ وي. نو بیا موږ څه کوو چې دلته نه موږ کولی شو دې مثلا موږ والیوم سلو کړو، کلوز یې کړو. او دویم موږ سره بله طریقه موږ سره دا ده که موږ هلته نه راشو ګوره فار ایگزامپل په دې ویډیو باندې رایټ کلیک کړو. اوس دا ویډیو زما هلته نه واپس انمیوټ کړه. هلته په دې باندې زه کلیک کوم رایټ کلیک، هلته نه راشم میوټ سایټس. خو دې سره به څه وشي، دې سره چې تاسو څومره ویب سایټ یې اوپن کړي دي، تاسو څومره ویب سایټ ته په دې ګوګل کروم کې اوپن کړئ هغې کې چې هره ویډیو د هغې ساوند چې دی هغه میوټ وي. مثلا په دې باندې موږ کلیک کوو. اوس ګوره دلته موږ سره په دې باندې اوس دلته زه دا اپلی کوم دې ما سره ساوند نشته. دلته حالانکې ما فول کړی دی خو ما سره اواز نشته دی. که انسټاګرام ته زه راشم انسټاګرام کې زه یو ویډیو مثلا دا وګوره دا ویډیو دا زه پلی کوم ساوند یې اوپن کوم بیا هم ما سره کار نه کوي. او وجه څه ده چې دلته ګوره په دې باندې هم کراس نشان راغلی، په دې باندې کراس نشان راغلی. که واپس یې انمیوټ کول غواړئ په دې باندې کلیک کا رایټ کلیک انمیوټ، دلته نه انمیوټ کولی شئ. دویم موږ سره په دې کې یو آپشن دی چې دلته خوا کې دا لیکلی پکچر ان پکچر انټر پکچر ان پکچر. دا موږ سره څه کار کوي. که زه مثلا په دې پیج کې لګیم کار کوم او زه یم چې هغه ویډیو دې ما سره پلی هم وي او دلته دې زه ګورم هم، نو بیا موږ څه کوو چې موږ راځو په دې باندې کلیک کوو، راځو پکچر ان پکچر په دې باندې زه کلیک کوم دا ویډیو ګوره ما سره دلته راغله. اوس که زه دلته لګیم په دې ځای کې کار کوم نو ویډیو ما سره دې ځای کې شته. که زه یې پلی کول غواړم دلته نه پلی کا تاسو را پلی او واپس سټاپ. نو ته په بل پیج کې کار کول غواړې او ورسره هغه ویډیو هم کتل غواړې دلته تاسو پلی کولی شئ. مثلا قرآن دې لګولی وي یا نور کومه ویډیو لګولې څه اورېدل غواړې ورسره نو دلته نه. همیشه کوشش کوئ چې فضول څیزونه نه اورئ، فایدهناک څیزونه اورئ او یو څه دې زده کړئ. قرآن اورئ زیاتره چې زړه سکون درته ملاویږي. نو په دې طریقه باندې موږ څه کولی شو پکچر ان پکچر. که واپس زه دا بیرته خپل یوټیوب ته زه تلل غواړم بیک ټو ټیپ باندې دې باندې کلیک کړئ واپس دلته ته یوټیوب ته راغلئ. دا موږ سره د کنټرول لپاره میوزیک کنټرول یا که هر څه موږ سره د ویډیو کنټرول لپاره موږ دا استعمالولی شو. نیکسټ موږ سره لیکلي لایف کیپشن. دا موږ سره څه کار کوي. دا ویډیو دا مثلا که تا یو ویډیو پلی کړی چې هغه هر زبان کې وي او ته غواړې چې هغه ټرانسلیټ کړي نو په دې باندې کلیک کړه، دا آپشن کلیک کړه لایف ټرانسلیټ. اوس په دې باندې پلی کړه ته ګوره دلته موږ سره آپشن راځي دا ګوره لایف ټرانسلیشن. دا چې څه وایي نو هغه موږ سره د دې ځای کې ټرانسلیټ کړي. دا موږ لایف کیپشن یو ګورو ټرانسلیټ کو ویډیو ټرانسلیټ کول غواړي په دې طریقه باندې ته ټرانسلیټ کول غواړي. دا کلیک کی او لایف ټرانسلیټر چې تاسو دلته مختلف ژبې دي په کومه ژبه باندې ټرانسلیټ کول غواړي هغه ژبه تاسو سلیکټ کړئ تاسو به ویډیو هغه ژبې ته کنورټ کړي. نو دا موږ سره په دې طریقه باندې موږ څه کولای شو چې موږ د ویډیو آپشن استعمال شو. دا موږ سره راځو دویم فیچر سره. دویم فیچر موږ سره د پاسورډ باره کې. پاسورډ باره کې مطلب موږ ګورو چې مثلا موږ په دې ګوګل کروم کې کوم ویب سایټ اوپن کړي او په هغې کې موږ د خپل جیمیل په ترو باندې انټر شوي یو او هغې کې موږ پاسورډ ورکړي کوم جیمیل موږ ورکړي هغه ټول موږ ته شو کوي.
او دویم موږ ګورو چې زموږ پاسورډ سکیور دی او سکیور نه دی کمپرمایز شوی خو نه دی دې لپاره موږ راشو د 3 ډاټس باندې کلیک کوو کله چې په 3 ډاټس باندې کلیک کوو لاندې راشو سیټینګز ته په سیټینګ باندې کلیک کوو ته راشو موږ سره د اپشن دی پرایویسی اینڈ سکیورټي په دې باندې کلیک کوو دلته موږ سره د گو ټو سیفټي چیک په دې باندې کلیک کوو دلته موږ سره اپشنز دی 10 ری یوز پاسورډ په دې اپشن باندې کلیک کوو دلته موږ سره درې اپشنز راځي نو تر راځي ستا پاسورډ چې کمپرمایز شوی نه دی دیم ستا پاسورډ سترونګ دی هیڅ مشکل پکې نشته او کتل ته ناشې ګورو چې ته مثلا کم ویب سایټ ته انټر شوی د خپل جیمیل په تور باندې په دې باندې کلیک کړه ته ښه چې ته پاسورډ چې کم پیج ویب سایټ کې ورکړی دی هغه دا ویب سایټ دی مثلا شاپیفای پکسل پی وغیرہ دې ته زه انټر شوم ما پکې خپل اکاونټ انټر کړی دی او پاسورډ مې ورکړم دا ویب سایټ ما سره په دې ګوګل کروم کې موجود دی او زه پکې انټر نو کتل ته نه غواړي چې بیا کم ایمیل تا ورکړم بیا په دې باندې کلیک کړه دا ستا ایمیل ښه چې کوم ایمیل تا انټر کړی دی یا کوم ایمیل تا اوپن کړی هغه ایمیل تا ټول ته نه بیا شو کوي دا موږ سره دویم فیچر چې دویم فیچر موږ دې په استعمال راځو دریم فیچر موږ سره د پن ټولز پن ټول موږ سره کار کوي دلته ګورم مثلا ما مختلف پیجز اوپن کړي دا پیجز ما ډېر شي پیجونه اوپن کړي او زه غواړم چې دا ټیکسټ ماته نه شو کیږي یعنی مثلا صرف ته ماته آیکنز دې شو کیږي نو آیکنز ته برابر موږ څه کوو چې را به شولته نه کلیک کوو پن ټول ته اوس مثلا زه په دې باندې کلیک کوم د ګوګل ټرانسلیټ باندې په دې باندې کلیک کوم رالم پن ټول مطلب پن مې کلیک کوم ګورل ته مثلا صرف د پن نه را صرف آیکن رالو په انستګرام باندې کلیک کوم پن ورکوم دا مثلا پن شي فیسبوک باندې کلیک کوم پن دا مثلا پن شو نو ګور صرف آیکن مې مثلا شو کیږي ټیکسټ مې مثلا نه شو کیږي بل فیچرز موږ سره دی بوک مارک موږ څه وایي دلته ګورم ته مختلف آیکنز دي خېدي په دې باندې کلیک کوم نو دې ویب سټ ته مثلا انستګرام باندې کلیک انستګرام ته ځم پکسل پی یا یوټیوب چې کوم باندې کلیک کوم هغه ویب سټ ته ډایرکټ لیشم نو دا موږ څنګه جوړو او څنګه به استعمالو دې لپاره تاسو ته اول فرست لړ بشي ته کلیک وکړئ الریډي ما کلیک کړی بوک مارک تنماشه هډن بوک مارک ګوره ما سره ختم شول ته بوک مارک لاړ او په ځای واپس راوستل غواړم ته ما کلیک کوم برا شو بوک مارک ته لسټن بوک مارک ته موږ کو شو بوک مارک دا اپشن ما سره اوس غواړم چې مثلا نور پیجونه لکه څنګه چې دا درې مالته یې د آیکنز دي دغه شان نور پیجز یا کوم ویب سایټ دا غي آیکنز هم زلته خبره مثلا فار ایگزامپل په دې باندې کلیک کوم زه غواړم چې دې دا آیکنز ما سره دي ذکر راشي لکه د یوټیوب باندې نو دا ګور دلته د لاک نشان دی په دې باندې کلیک ونیسئ دا بل تر لاندې کېږي نو ګور دا ما سره تراله مثلا بل زه دا ترانسلیټر باندې کلیک کوم د غواړم چې دا تراولم نو زه به څه کوم په دې باندې کلیک کوم دا خو اوس په دې درې واړو کې فرق دی دا ګورم ته ما سره صرف آیکن شو کړی ما سره ټیکسټ هم شو کړی دا ټیکسټ هم شو کړی دا ټیکسټ هم شو کړی نو موږ غواړو دا ټیکسټ ختم صرف آیکن یې پاتې په دې باندې رائټ کلیک کړئ را به شي ډیټ ته ډیټ نه پس به دا ټیکسټ به ختم کړئ او سیو اور چې ختم کې ګورل ته بس صرف آیکن شو هم دا شنه په دې باندې کلیک کړئ راشي ډیټ ته ډیټ نه پس دا ګور دا ټیکسټ ټرانسلیټ ګوګل سرچ په دې باندې دا ټیکسټ ختم کړئ دي چې دا چې کوم ټیکسټ دا سلیکټ کړئ ډیلیټ او سیو نو صرف ما سره دا اپشن شو که واپس کوم یو ختمول غواړئ لاندې کلیک کړئ ډیلیټ اړ یو کوم یو ختمول غواړئ پای باندې کلیک کړئ ډیلیټ اوس که زه ګوګل کروم کلوز کوم دلته ما کلوز کو او کلر آیکنز دا درې آیکن ما سره دلته موجود دي که دلته نه ختمول غواړئ به براشي واپس هم هغه اپشن شته ګوګل کروم ته بوک مارک ان لیست ته راشي او دلته نه هډن کړئ کلیک واپس راوستل غواړئ به شو مارک په دې طریقه باندې موږ وایو چې بوک مارک موږ څه د پاره استعمال دا موږ سره د ګوګل کروم فیچرز دي که څنګه تاسو استعمال غواړئ دا موږ سره د ګوګل کروم فیچرز چې یو څو فیچرز نو فیچرز لپاره موږ بلې ویډیو کې وایو ځکه نړۍ وګدي الله سپارم خو وخت ولرئ الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته